بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. الله سبحانه وتعالى مدد نرستو بنگا پا دی مختصر رساله باندی شروع کو او پا دی مختصر و مبارک کتاب باندی چی دا لیکل شوی دی د حیض د احکام متعلق او د نفاس احکام په دې کتاب کې ذکر شوی دی په مختصر انداز کې. دا کتاب په دې کې 80 سوالونه ذکر دي، 80 سوالونه او دغه 80 سوالونو جوابونه. دا شیخ محمد ابن صالح العثیمین رحمه الله لیکلی دی او د دې کتاب د لیکلو فایده هم دا ده چې څومره سوالونه په علماو باندې شوي دي، خاص کر په شیخ رحم الله باندې دا سوالونه ډېر وارد شوي دي، خلکو ته ډېر تپوسونه کړي دي. نو دا شیخ رحم الله دا سوالونه راجمع کړي دي او د یو کتاب شکل یې وله ورکړی دی چې په دې مختصر رساله کې د دې ټولو سوالونو جوابونه شته دي. او دا هغه سوالونه دي چې دا زنانهو ته واقع شوي دي، هغه سوالونه او هغه تپوسونه د شیخ رحم الله نه شوي دي چې هغه زنانه په دې وخت کې هغه دې ته دا سوالونه واقع شوي دي او په دغه حالت سره مخامخ شوي دي. نو د واقع سره او د حالت سره مطابق سوالونه او د هغې جوابونه. نو دا مطلوب مې شرعي ته الله سبحانه وتعالی انسان په دې باندې ملزم کړی دی چې دا به وخت به تیری، ژوند او زندګي به تیری د الله سبحانه وتعالی د حکمونو د لاندې. د حیض حالت کې زنانه ته د الله سبحانه وتعالی حکم متوجي، د نفاس په حالت کې الله سبحانه وتعالی حکم متوجي. عام چې صحتمند دی او ښه حالت کې نه حیض نه نفاسي، په دې وخت کې د الله سبحانه وتعالی احکام متوجي. نو په هر وخت کې به مسلمان مؤمن زنانه او مؤمن سړی دا به د الله سبحانه وتعالی د احکامو پوره تابعداري کوي. او تابعداري همهله کېږي چې سړی پوه شي په دې مسلو باندې، ځان پوه کړي، د علماو نه تپوس وکړي، دا ځان پوه کړي په دې مسلو باندې، دا واوري او تپوسونه وکړي د علماو نه. نو په دې کې انسان له پوهې راځي. ډېر خلک دا اعتراض کوي، مونږ باندې ډېر خلک کوي دا اعتراض. بعضې مسلې مونږ بیان کړو، مونږ نه تپوس وشي د حیض د نفاس متعلق د زنانهو باره کې تپوسونه وشي، مونږ هغې جواب ورکړو. نو ډېر خلک دا اعتراض کوي چې تاسو ولې دا مسلې بیانوئ. نو چې دا مسلې مونږ نه بیانو دا به څوک بیانوي؟ هغه زنانه داسې پاتې شي چې هغه د دین نه ناخبره یو چې څه وکړو نو هغې وکړه، او که څنګه عمل کوي نو بس ژوند دی او زندګي د وخت له دیکه ورکول دي. دا خو د مؤمن د پیدایش مقصد نه دی که نه؟ که زنانه هم ده خو دین به یادوي، زنانه ته هم د الله سبحانه وتعالی احکامات متوجي دي چې مونږ او تاسو دا احکام پټو او هغې ته واضحه کوو، نو څوک به واضحه کوي ورته. او سره د دې نه چې ډېر سړي د دې احکامو نه نه خبر پاتې، خو زنانه هغه د دې احکامو نه به څنګه خبرېږي چې مونږ او تاسو ته واضحه نه کړو. نو مونږ باندې لازمي ده چې دا مونږ واضحه کړو دې باره کې چې څوک هر څه وایي، د چا هېڅ پروا ساتل لري په کار، دا احکام واضحه کول په کار دي او په دین کې هېڅ شرم نشته دی. نو دا ښه ده چې سړی احکام واضحه کړي او په دې باندې وضاحت وکړي. الله سبحانه وتعالی په دې قرآن کریم کې وضاحت کړی دی. نو که چېرته دې کې څه عیب وي نو الله سبحانه وتعالی د احکام پټولې، الله سبحانه وتعالی مونږ ته احکام واضحه بیانوي، ښه وضاحت یې کړی دی. رسول صلی الله علیه وسلم بیا د هغې نور وضاحت کړی دی په حدیثو کې چې تاسو وګورئ امامانو بابونه لګولي دي په دې باندې بابونه لګېدلي دي په دې کې چې کوم حدیث وارد دي بیا هغې نقل کړي دي او د هر حدیث نه باب را ایستلی دی، مسلې ته را ایستلې ده او هغې واضحه کړي دي. نو لازمي او ضروري ده چې دا احکام بیان کړي شي، په دې باندې خپلې زنانه مونږ پوه کړو چې د الله سبحانه وتعالی احکام څه دي، په دې وخت کې څه کول پکار دي. نو دا ډېر ضروري او لازمي دي. نو د الله سبحانه وتعالی په مدد سره به مونږ په دې کتاب باندې شروع کوو، مختصر انداز کې به د دې وضاحت کوو د دې کتاب
او هغه سوالونه او جوابونه چې شیخ رحم الله نه کم شوي دي د هغې به مختصر جوابونه د هغې په مختصرو ټکو کې به وضاحت کوو دې دپاره چې دا فایده عامه شي او په دې نه مونږ ټول مستفید شو او د الله سبحانه وتعالی د دې نه خیر ورسوي او الله سبحانه وتعالی مونږ له اجر راکړي د دې د بیانولو او مونږ له توفیق راکړي مونږ له وس او طاقت راکړي او الله سبحانه وتعالی هغه چاله چې څوک اوري په هغې باندې د عمل توفیق راکړي ټولو له او زمونږ د معاشرې اصلاح وکړي زمونږ د خویندو میندو زمونږ د زنانو زمونږ د کشرانو مشرانو الله سبحانه وتعالی د ټولو اصلاح وکړي او اصلاح کېږي په دین باندې چې کله دین مونږ واضحه کوو نو اصلاح به کېږي که مونږ دین نه واضحه کوو نو اصلاح به په څه باندې کېږي اصلاح چې د نفسونو کېږي په آسماني وحي باندې کېږي د آسماني وحي باندې اصلاح کېږي د انسانانو کله چې انسانان د آسماني وحي تابعداري شروع کړي نو الله سبحانه وتعالی د هغې ژوند بدلوي د هغې معاشره کې رڼا راولي د هغې په معاشره کې تغییر او تبدیلي راځي او په آسماني وحي باندې چې کله یو ځمکه رڼا شي نو د هغې رڼا به اسمانونو ته ورسیږي د هغې رڼا به په ټوله دنیا کې ښکاره شي او دغه خلک دي چې الله سبحانه وتعالی به دې جنت ته بوځي هغه خلک چې هغې د آسماني وحي مطابق خپل ژوند زندگی تیروي خپل وختونه تیروي د الله سبحانه وتعالی امرونه په ځان باندې مني او د هغې مطابق خپل ژوند او زندگی تیروي دغه مؤمنان خلق دی او الله سبحانه وتعالی د دې خلکو بار بار صفتونه په قرآن کریم کې کړي دي نو لازمي او ضروري ده چې دا احکام یاد کړی شي هرې زنانه خور له زمونږ دا لازمي او ضروري دي چې د احکام یاد کړي او د هغې مطابق خپل ژوند او زندگی تیره کړي نو دې کې به تاسو ګورئ هغه سوالونه به راځي چې هغه به هرې زنانه ته د دې ضرورت پیښ شوی هرې زنانه ته به د دې ضرورت پیښ شوی دی چې هغه سوالونه دي چې هغه ډېر واردېږي او ډېر واقع کېږي خاص کر د زنانو سره دا ډېر واقع کېږي نو لازمي او ضروري ده دا خبره موږ بار بار کوو دې وجې نه چې دې کې کوم سوالونه ذکر شوي دي نو دا ډېر اهم سوالونه دي ډېر ضروري سوالونه دي او دا کتاب الحمدلله موږ پښتو ته ترجمه کړی دی نو پښتو کې هم د دې کتاب ترجمه شته دی موږ سره دا کتاب پروت دی او انشاءالله په لنډ وخت کې به موږ دغه کتاب چاپ کوو اوس به دلته موږ په دې درسونو کې به مختصر وضاحت کوو د دې احکامو بعضې وخت کې په کتاب باندې سړی خاص پوه نه شي هغه کتاب کې لیکلي بعضې خلک لیکل نه شي ویلی لوستل نه شي کولی نو هغه کولی شي چې د صوتي درسونو نه هغې فایده واخلي او هغې باندې ځان پوه کړي او دا بعضې تعلیقات به ډېر مهمې مونږ به د کتاب نه بعضې خبرې بار کوو هغه به مونږ رالو د فایدې دپاره به مونږ هغه یو ځای کوو د جواب سره دې دپاره چې هغه د سوال چې کوم جواب دی هغه ښه واضح شي او د هغې چې کوم اختصار دی نو په هغې کې لږ شانته وضاحت وکړی شي هذا وصلی اللهم علی نبینا محمد